اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسلیما۔ قیامت کے دن روح اور جسم کا جھگڑا، اندھا اور لنگڑا۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد حضرت اکرمہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن روح اور جسم کا جھگڑا ہوگا اور ایک دوسرے کو لعن طعن کریں گے۔ جسم روح سے کہے گی اللہ تجھے برباد کرے، تیری وجہ سے میں دوزخی بنا۔ روح جسم سے کہے گی اللہ تجھے برباد کرے، میں تیری وجہ سے دوزخی بنی۔ جسم پروردگار سے عرض کرے گا اے پروردگار، میں مثل لکڑی کے تھا، کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ جب روح میرے اندر آئی تو میری آنکھ نے دیکھنا شروع کیا، میری زبان نے بولنا شروع کیا اور میرے ہاتھوں نے پکڑنا شروع کیا، میرے کانوں نے سننا شروع کیا۔ غرض قصور روح کا ہے، اسے سزا ملنی چاہیے۔ روح اللہ تعالیٰ سے عرض کرے گی اے اللہ، میں لطیف چیز تھی، نہ میرے ہاتھ تھے، نہ کان، نہ آنکھ، نہ پاؤں۔ اگر جسم میرا ساتھ نہ دیتا تو میں کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی، سب قصور جسم کا ہے۔ ان کے پاس ایک فرشتہ آئے گا اور موضوع بدل کر کہے گا کہ دیکھو دو آدمی ہے، ایک اندھا ہے، دوسرا لنگڑا ہے۔ اندھے نے لنگڑے کو کندھے پر سوار کیا اور دونوں کسی مالک کے باغ میں گھس گئے۔ لنگڑے نے آنکھ سے کام لیا اور اندھے نے پاؤں سے کام لیا اور پل توڑنے لگے۔ اتنے میں باغ کا مالک نکل آیا اور اس نے دیکھا کہ دو آدمی لنگڑا اور نابینا پل چوری کر کے چن رہے ہیں اور کھا رہے ہیں، تو اب مالک کس کو سزا دے گا، لنگڑے کو یا نابینا کو؟ تو وہ جواب دیں گے کہ دونوں سزا کے مستحق ہیں۔ تو فرشتہ کہے گا پس تم یعنی جسم اور روح دونوں سزا کے مستحق ہو، تو دونوں کو دوزخ میں پھینک دیا جائے گا۔ قیامت پر دی روح او دی جسم جھگڑا ہوئی۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما شاگرد حضرت اکرمہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چې قیامت پر دی روح او دی جسم جھگڑا ہوئی او یو بل منی با لعن طعن کوي۔ حضرت رحمت اللہ علیہ دی و فرمایل چې دنیا کې جسم چې دی دا غالب دی او روح چې دی دا مغلوب دی۔ په برزخ کې یعنی کله چې انسان مړ شي قبر ته ورسی نو په برزخ کې روح چې دی دا غالب دی او جسم چې دی مغلوب وي۔ په آخرت کې بیا روح او جسم مخامخ به یو بل ویني۔ یو کس ته به دی دوزخ حکم وشي چې دی دوزخي دی، نو بیا به د دې روح او جسم دو به یو بل ویني، د دواړو به جنګ شي، یو بل باندې به لعن طعن کوي۔ جسم چې دی به روح ته وایي چې الله دې تا برباد کی، او روح به جسم ته وایي چې الله دې تا برباد کی، ستا وجې نه زه دوزخي جوړ شلم۔ جسم به عرض کی چې پروردګاره زما مثال دی یو لرګي، ما هیڅ نشله کولی، کله چې روح ما کې دننه راغی نو زما سترګو لیدل شروع کړه، ژبې وینا شروع کړه، لاسونو نیول شروع کړه، غوږونو اورېدل شروع کړه۔ غرض قصور ټول د روح د دله سزا ورکړي۔ روح چې دی به الله تعالی ته عرض کوي چې الله تو خو یو لطیف شی ومه، نه زما لاسونه نه غوږونه نه سترګې نه خپې، که د جسم زما ملګرتیا نه وې کړې نو ما هېڅ نشله کولی، ټول قصور د جسم د دله سزا ورکړي۔ نو الله تعالی به یو فرشته دو خواته راولیږي، د دو موضوع به بدل کړي، وایي به چې وګورئ دوه کسان دي، یو ړوند دی بل ګوډ دی، شل دی۔ هغه ړوند چې دی هغه دا شل کس چې دی په اوږو باندې واغسته او دا دواړه لاړل یو باغ ته۔ اوس کم چې شل دی د سترګې نه کار واغسته او کم چې ړوند دی د خپو نه، یعنی دی پاس اوږو باندې ناست دی، وایي ورته چې داسې ځه داسې ځه داسې ځه، هغه روان دی، د خپو نه کار اخلي، دی د سترګې نه کار اخلي، او دواړه باغ ته ورسېدله او هلته د باغ کې چې کومه میوه ده هغه دو شوکوي او خوري۔ دی کې د باغ مالک راغی، ویې کتله چې یاره دوه کسان دي، یو شل دی او بل چې دی هغه نابینا دی یعنی ړوند دی، او دواړه اړم دی غلا کوي، یعنی میوې چې دی دا شوکوي او خوري۔ نو اوس به فرشته به دونه تپوس وکړي چې اوس به دا مالک سزا چاله ورکوي، د ړوند له به ورکوي که نه د شل له،
دواړه روح او جسم به دواړه وي چې دواړه د سزا مستحق دي. نو فرشته به وي چې تاسو یعنی روح او جسم دواړه د سزا مستحق یې، بیا به دواړه چې دي جهنم ته وورځي. الله تبارک وتعالی دې موږ د جهنم نه بچ کی او جنت مستحق دی الله موږ کی. نیک اعمال توفیق دی الله تعالی موږ ته راکړي. الله دې زموږ پوره امت مسلمه کامل اصلاح کی. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. درود شریف اللهم صل علی محمد النبی الأمی وعلى آله وسلم تسلیما.